دا بره تاسو اینه دا ټیمو دا بورډ تاسو اینه زه دې ټیمو صاحب لدل ترالم ادبی ما ته اړه سیل کړلا اوس زه دل رالم ما ورته چې بل دلم تا په ما باندې غلطی فیار وکړو مهرباني وکړه دې سیل ته دلته دا ټیمې خپل کسان کینوا دی ما سره په دې باندې مذاکرات نه کوي چې دا زما کار نه دی چې دا د کار نه دی زما کار خوم نه دی کدا اوس پړې دو لګو کدا پړې سو کوشلی دی وسوک ذمہواری نو زه خواس کوم اعلی افسرانو ته چې مهرباني دی وکړي شي په دې باندې چې کوم دی دا د دې ټیمو ذمہواری دی او کدی کې سخون خرابو شو اسلان جو شو دا ټیمې به ذمہواری دا بدمعشان دي تاسو یې نه کنه تاسو زه په میډیا راولم دا مطلب دی چې ما په میډیا م راولم زه په میډیا وتاولې نه راولم ته په ما باندې بل ورځی په یار کړی ته اخره قران راځه ته دې جمعه ته ته خېجم دا چا لري کړو دا چیز او عوامي لري کې تاسو دلته په ما باندې دا وی کوي وري په ما ته رالې دا ډې سیر کړه تاسو سره چا څه چیړو کو باقی دا دی د دې ځال افسرانو ته خواست کوم چې دې کې انکوایری وکړي شي دا ټیمو غل دی دا ډاکو دی دا غلط دی دا دې باندې مخنیوي دیونی.